الله عليه وآله وسلم وفرمل على رسلك يا أبا بكر. رسل بعربك صبر احتياط أرامي أو نرمي تويل كيجي خو بعربك دغ جملة على رسلك بهاق زايك استعماليجي چدهو چاسخ بيا صبري أو تلوار كيجي نوبة ورتويل كيده على رسلك أو دغ جملة ففسح عربك دير استعماليجي نو دلتهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال على رسلك يا أبا بكر يعني بصبري أو بقراري مكوى يا أبا بكر أو بيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمال بشاكة چز ما سرپا ملگرتيا أو دمال پا مسرپا ولوكي ترطول خلقو هغا أمين أو صادق سري أبو بكر و كما دا زان دا پار بيلخ پلا رب خلل انتخاب ولاي ما با ابو بكر د ځان خليل ګرځولی وای. خليل و هغه محبوب ته ویل کیږي چې د یو انسان زړه د هغه په حب او محبت ډک وي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل مگر ستاسو د ملګري زړه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خپل ځان مقصد وو مگر ستاسو د ملګري زړه د الله جل جلاله په حب او محبت دک دی یعنی د الله جل جلاله حب زمازړه را دکړی دی د بل چا د حب ځای پکښ نسته خو د ده سره مې د اسلام ورورګلوي او محبت دی چې د حج شریف لبس داسې دی ان من امن الناس علی فی صحبته وماله ابو بکر ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا ولكن أخوة الإسلام ومودته نود رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هغش أو غر أمين أو صادق نزده أو وفادار صاحب أو ملقري أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه دي. أو بيا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمل هر چاچ نیکی او احسان را سره کړی دی د هغه بدله ورکړه سوې ده بې له ابوبکر څخه چې د هغه د احسانو بدله مې آخرت ته پرې ایښې ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل په مسجد کې دې هیڅ یوه دروازه نه پاتې کیږي چې ونه تړل سي یا بنده نه سي بې له دروازې څخه د ابوبکر ورونو. کم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مسجد نبوي جوړ کړي د صحابه کرامو څخه ډیرو خلقو دالته په مسجد پورې مشتې کورونه جوړ کړه چې د کورو عمومي دروازې یې پر بل طرف وې مګر د کور د شا د طرفه به یوه کوچنۍ دروازه و مسجد ته راخلاصه کړه لکه دربچه او دغه دروازې ډیرې وې. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې دغه کوچنۍ دروازې دې ټوله وتړل سي بې له دروازې څخه د ابوبکر دا هم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د پاره ډیر لوی امتیاز و. او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شذو مبارکی د ښه ژوند او ښه گزارې او معاملې وسط او راهنمایي وکړه. دا دوهم وار دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د شذو سره په ښه معامله او ښه گزاره امر کوي. یو وار په حجۃ الوداع کې او اوس په دغه خطبه کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل چې د شذو سره ښه او نرمه معامله کوي. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وصیتونه او لارښوونې وې چې و خپل امت او اصحابو ته کوله. پس له دغه خطبې ویلو څخه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کور ته ولاړې. خلقو د جهاد د پاره ځانونه تیارول چې د اسامه ابن زید رضی الله تعالی عنه د لشکره سره یو ځای سي. اسامه رضی الله تعالی عنه تر مدینه منورې د باندې اړولې دي. هر هغه څوک چې و جهاد ته د تللو اراده لري هغه هلته ورځي او د رضی الله تعالی عنه ته به دا معلومېده چې څو نفره د ده سره ځي. نو خلق ورتله او تر مدینه منورې د باندې سره جمع کېده. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأسامة حال وليجي كده بلقا وطرفت حركت وك أسامة رضي الله تعالى عنه هم ده حركت أمادقي ونول
مگر دا یې خوښه وه چې انتظار وکړي او پوه سي چې د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم مریضي څنګه کیږي. رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم چې دغه خطبه وویل او کور ته ولاړی درد او مریضي یې زیات سوه تر داسې اندازې چې بېهوشي به پراتله. اسامه چې واورېده چې د رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم مریضي نوره هم زیاته سوې ده نو ورته راغلی. په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم د ډېر درد او مریضي د تکلیف څخه خبرې نسوای کولای، نو به یو وار و آسمان ته اشاره وکړه او بیا به اسامه رضی الله تعالی عنه ته اشاره وکړه. اسامه رضی الله تعالی عنه پوسو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دته دعا او د مغفرت طلب کوي. د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درد او تکلیف دغه اندازې ته رسیدلی وو چې خبرې هم نسوای کولای. صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله. تر رحلت سلور ورځې دمخه د پنجشنبې په ورځ پر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نور هم درد زیات سو. د رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم په کور کې اصحاب کرام د ده عليه الصلاة والسلام پر شاوخوا ناست وه چې حضرت عمر فاروق رضي الله تعالى عنه هم موجود وو. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمل يو ورق راولي چه يو لك در ولكم چه ترهاغ ورستبه نخطا وزي او نبلار در تخور كيج. حضرت عمر رضي الله تعالى عنه وويل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ده در تخه بتكلف دي ده تكلف مور كوي زمج سر كتاب الله سته او هغ زمج ده پار كافي دي. په کور کې موجود خلقو په دغه موضوع کې اختلاف سره شروع کی. څوک وایي قلم او کاغذ راوړي چې لیک راولیکي او څوک د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه خبره کوي. څوک په دغه باره کې نقاش او خبرې زیات سوې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې د درد څخه په تکلیف وو نو یې وفرمایل راڅخه ولاړ سي. خلق د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کوره څخه ووته سره د دې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډیر مریض او په تکلیف وو خو بیا یې هم د ټولو لمنځو امامت په خپله کاوه. حتی دغه د پنجشنبې په ورځ چې تر رحلت څلور ورځې د مخه وو د ماښام د لمانځه امامت په خپله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وکړي او سورة المرسلات یې پکښې ووایه. خو ماخوستن ته یې مریضي ډیره زیاته او نور هم ضعیفه سو تر داسې اندازې چې و مسجد ته نسوای راوتلی. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها وایي د ماخوستن د لمانځه پر وخت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پوښتنه وکړه چې آیا خلق المنذ ادا کوي؟ موږ ویل یا رسول الله خلق په مسجد کې سره راټول دي او ستا انتظار کوي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل ما ته د غسل یا اوداسه دپاره په یوه لوښي کې اوبه کښېږدي. مج هم ابور تکشش ولی رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم غسل وکی او سغواړي چې په تکلیف او زحمت سره مسجد ته ولاړ سي. خو په دغه وخت کې به هوشه پر راغله. لږ وخت ورسته بیا په ځان کې قوت حس کی او بیا یې پوښتنه وکړه آیا خلق المنذ ادا کی؟ مج ویل یا خلق ستا انتظار کوي. بیا یې وفرمایل زما د غسل دپاره اوبه راته کښېږدي. موږ اوبه ورته کښېښولې بیا یې غسل وکړي. بیا د وتلو په وخت کې بېهوشي پر راغله. درې واره دغه غسل کول او دغه بېهوشي تکرار سوه نو یې وفرمایل چې ابوبکر امر کوي چې خلقو ته لمنځ ورکړي. ورونو، څرنګه چې د لمنځو امامت همیشه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کاوه، یعنی خلق ته همیشه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم المنذر کاوه، هیڅ کله داسې نه و پیښه سوې چې بیل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه دي بل څوک و خلق ته المنذر کی. بیل هغه حادثه څخه چې موږ د تبوک د بیرته راتلو په وخت کې درته بیان کړه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د غیاب په سبب عبد الرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه د مخسو او خلق ته المنذ ورکی. بیل دغه ورځ او دغه حالت څخه د مسلمانانو امامت همیشه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کاوه
او اوس د اول وار د پاره رسول الله صلى الله عليه واله وسلم امر کوي چې بل